بسم الله الرحمن الرحیم. په تیره ویډیو کې مو د HTML له لورې لومړی ویب پاڼه په ساده ډول جوړه کړه. اوس راځم د هغې په باره کې لږ وضاحت درکوم او بل د HTML د عناصرو او د عناصرو د ځانګړتیاو په باره کې دغه ویډیو در سره شریکوم. دلته تاسو وینئ چې ما لومړی که چېرته دغه مکمل پارټ ته مکملې برخې ته دې ټولو ته موږ ویبپاڼه ووایو، نو دا موږ کولی شو چې د HTML په ټاګ په مرسته وښیو. دا HTML ټاګ دلته شروع دی او دلته ختم دی. بیا مو وویل چې د ویبپاڼه کې دوه برخې دي، یو دغه هیډ برخه شوله. که چېرته موږ دغه بلې برخې ته راشو نو دا یې هیډ برخه ده. هیډ برخه کې دا له دې ځایه شروع تر دې ځایه پورې دا هغه برخه ده کومه چې نه ښکاره کېدونکې برخه ده. مطلب دغه په براوزر په واسطه نه ډسپلی کېږي، بلکې د ویبپاڼې سره کومک کوي. د مثال په ډول موږ کولی شو چې دلته موږ د ویبپاڼې لپاره ډیزاین کوډ وکړو. کولی شو دلته د نورو فنکشنالیټي لپاره لکه جاواسکرپټ کوډ دی، دلته لینکونه استعمال کړو. همداسې ځینې نورې میټا ډیټا دپاره هم موږ دا برخه استعمالولی شو. لکه دلته موږ د ټایټل د کورپاڼه په نوم د ویبپاڼې ته موږ چې کوم نوم ورکړی، ټایټل مو ورکړی، هغې دپاره د ټایټل ټاګ استعمال شوی. دوهمه برخه موږ باډي ټاګ جوړه کړې وه چې باډي د دې ځای نه شروع تر دې ځایه پورې ده. نو په دې کې موږ ویل چې دا هغه برخه ده کوم چې براوزر په واسطه ډسپلی کېږي. په دې په داخل کې موږ یو د هیډینګ ټاګز وویل د H1 نه تر H6 پورې، چې H1 یې تر ټولو لوی او H6 یې تر ټولو کوچنی ټایټل یا هیډینګ و. او دې کې موږ کولی شو چې ټایټل د H1 په مرسته ولیکو. لکه دلته ما لیکلي دا د لیکنې عنوان دی، او دلته د پی ټاګ په مرسته کولی شو چې پاراګراف د دې ځایه شروع او په دې ځای ختمیږي. دا د لیکنې یا متن لومړی پاراګراف دی. همداسې کولی شو یوه لیکنه یا متن ډېر پاراګرافونه ولري، لکه پی ټاګ په واسطه موږ بل پاراګراف لیکو، دا کېدای شي ډېرې جملې ولري. نو دا یې هغه اوورال ریویو یا شکل و کوم چې موږ تېره ویډیو کې په کوډ باندې ښودلی و. اوس راځو د HTML د ایلیمنټس یا عناصرو باندې خبرې کوو. که چېرته زه دا پیج یو ځل سیو کړم په ډیسکټاپ باندې، هوم پیج نوم به ورکړم .html، ځکه چې دا د HTML فایل دی. دا زه سیو کوم، غواړم دلته HTML ولیکم، ما ته ریکمانډ کړلو، زه دا انټر کوم. نو ټوله کوډ چې کوم ضروري ټاګونه چې دي د HTML پیج د جوړولو لپاره ټولې دلته ما ته ډسپلی کړل. نو دغه په دې کې هر ټاګ چې دی، لکه موږ ووایو چې HTML والا ټاګ دی، همداسې د هیډ والا ټاګ دی، ټایټل ټاګ دی، داسې باډي ټاګ. د ټولو ټاګونو ته د HTML ایلیمنټس یا عناصر ویل کېږي. د HTML چې دا خپله د همدې ټاګونو په واسطه پر مخ روانه ده، یعنې ټول هغه کارونه چې د HTML په مرسته کېږي د دې ټاګونو برکت دی، د ټاګونو یا د عناصرو برکت دی. نو دلته ټاګونو باندې غږیږو. ټاګونه چې دي په موږ مخکې نیسټډ ټاګونه هم وویل. که چېرته تاسو دلته وګورئ دغه H1 یا HTML چې دی، دې په داخل کې د نورو ټاګونه لیکل شوي دي. دا هیډ دی او دا بل باډي ده. همداسې د هیډ په داخل کې ټایټل ټاګ لیکلی شوی دی. دا په دې مطلب چې په HTML کې نیسټډ ټاګ هم وجود لري یا موجود دي. نو دې ته نیسټډ ټاګونه ویل کېږي، یعنې هغه ټاګ چې د بل ټاګ په منځ کې یا په داخل کې استعمالیږي، نو دې ته نیسټډ ټاګ ویل کېږي. دوهمه برخه موږ تاسو چې کوم عناصر وینئ
دلته HTML چې موږ دلته اوپن کړی دی لاندې دغه کلوز شوی دی، همداسې هیډ چې دلته اوپن شوی دی لاندې کلوز شوی دی، همداسې باډي، همداسې ټایټل ټاګ. نو دغه پوره عناصرو په نوم هم یادېږي، لکه موږ ورته وایو چې HTML کمپلیټ ایلیمنټس. او ځینې داسې عناصر موږ لرو چې هغه کلوزینګ ټاګ نه لري، لکه دې ته موږ وایو چې دا لومړی چې دی دا اوپننګ ټاګ دی او دا بل یو چې دی دا هغه کلوزینګ ټاګ دی. د دې ترمنځ توپیر دا دی چې په کلوزینګ ټاګ کې د ټاګ د نوم د مخه موږ لومړی فارورډ سلاش لیکو. اوس ځینې داسې ټاګونه شته چې هغه په خپل ځان کې اوپننګ او کلوزینګ دواړه ټاګونه لري. د مثال په ډول موږ BR ټاګ لرو. BR د بریک رو دپاره استعمالیږي. کله چې موږ یوه لیکنه کوو غواړو چې دغه لیکنه د نیو لاین نه یا د نوي لاین څخه شروع کړو نو موږ BR ټاګ استعمالوو. نو دلته که چېرته موږ صرف BR ولیکو ضرورت نشته چې موږ دې ته کلوزینګ ټاګ هم ولیکو، نو دا په خپله اوپننګ او کلوزینګ ټاګ دواړه لري. کولی شو د ښه کوډینګ پریکټس لپاره موږ دلته دغه فارورډ سلاش هم دلته ورته ولیکو، دا به ښه پروګرام لیکنه وي، خو بیا هم که چېرته ونه لیکلی شي څه ستونزه نه لري. نو دې ته ویل کېږي empty elements. نو عناصر مو وښودل چې یو اوپننګ او کلوزینګ دواړه لري، بل چې دي نسټډ عناصر هم شته، او بل مو empty عناصر یا empty elements په باره کې وغږېدو. اوس راځم دلته زه یو ساده هوم پیج لیکم. کلی شي دلته داسې ولیکم هوم پیج اف SADIQ AMINZAI.com. دلته زه یو هیډینګ ولیکم، H2 لیکم، دلته لیکم ویلکم ټو مای هوم پیج. د دې نه وروسته زه یو پاراګراف لیکم. This website is going to support you on how to make a website in Pashto language. کېږي چې دا کاپي پیسټ کوم د دې لپاره چې دغه پاراګراف لیکل لږ زیات شي. دا زه سیف کوم، غواړم دا ډسپلی کوم. دلته راځم، کله چې دا ډسپلی کړه نو هوم پیج SADIQ AMINZAI.com او دلته دغه د H2 په واسطه دا کنټینټ ډسپلی شو او دا د پاراګراف په مرسته. اوس راځم که چېرته زه وغواړم چې په دې کې زه نوی لاین شروع کړم دې پاراګراف کې، نو زه انټر کوم، بیا انټر کوم، غواړم چې دلته this content must start with new line, but let's see whether it is working or not. ما دلته دا ولیکل، سیو مې کو، غواړم دا بیا ریفریش کم. کله چې زه دا ریفریش کم په دې کې هیڅ تغییر نه دی راغلی، حتی چې ما دوه واره انټر هم پریس کو نو دا باید په نیو لاین کې راشي. نو دې دپاره موږ empty elements چې کوم مخکې یادونه وکړه د BR په نوم ټاګ لرو. کولی شو دا BR ټاګ په واسطه موږ دا بیل کو. اوس
دا BR ټاګ ما د P پاراګراف ټاګ په داخل کې ولیکم. دا خپله نیسټډ ټاګ هم شو. کله چې زه دا سیف کړم نو کوم لاین چې موږ بریک کول غواړو یا موږ په نیو لاین کې ډسپلی کول غواړو نو د هغې د مخه زه دغه ټاګ لیکم. چې کله زه دا ریفرش کړم نو دغه په نیو لاین کې خپله راغلو. کېږي چې دا زه هر ځای کې استعمال کړم. راځم دا زه دلته استعمالوم. کېږي چې دلته استعمال کړم. نو دغه به خپل وظیفه ترسره کوي. تاسو لیدلی شئ چې دلته 4 نیو لاینونه ښکاره شول. که چېرته موږ یو ځل دغه ټاګ ولیکو نو په دیوه په اندازه به موږ ته نوی لاین د یو لاین په اندازه به موږ ته نوی لاین ډسپلی کېږي. که چېرته 2 ولیکو د 2، که چېرته 3 ولیکو د 3 همداسې نور. که چېرته دا زه ریفرش کړم دلته یو لاین بل هم خالي پرنټ شو ځکه چې ما دلته 2 وارې BR ټاګ لیکلی دی. دا و د عناصرو په باره کې معلومات. اوس راځم کله کله موږ صرف پاراګراف ته یا مثال ایلیمنټ زموږ کوم کار چې دی هغه موږ دپاره نه ترسره کوي. که چېرته زه دا کاپي کړم دلته یو بل پاراګراف واخلم هېڅ ستونزه نشته دغه هم ډسپلی کېږي. خو زه غواړم چې دې پاراګراف د بل پاراګراف نه لږه ځانګړتیا ورکړم. ځانګړتیا څنګه ورکولی شم؟ که چېرته موږ دا پاراګراف P ټاګ وګورو همدا وګورو دواړه کامن دي، یو ډول دي، نو د دې په منځ کې موږ توپیر نشو کولی. خو د دې دپاره چې دغه زه د بل نه لږ ځانګړی کړم یا د دې سره زه لږ نور معلومات ور اډ کړم ور اضافه کړم نو دې دپاره موږ اټریبیوټس ته ضرورت لرو یا مثال هغه شیان کوم چې د عناصر د HTML د عناصر یا الیمنټ سره په معلوماتو کې اضافي معلومات ور اضافه کولو کې کمک کوي نو دې ته اټریبیوټس ویل کېږي. د اټریبیوټس ځانګړنه دا ده چې دا عموما باید د هر پاراګراف په اوپننګ ټاګ کې استعمال شي. دلته د دې پاراګراف لپاره موږ دغه اوپننګ ټاګ دی او دا کلوزینګ دی. نو دا چې موږ دې ته کوم اضافي معلومات ورسره یا اضافي کریکټرسټیک یا ځانګړنه ور اضافه کوو نو دا باید په اوپننګ ټاګ کې وشي. او دلته باید موږ یو سپیس ولیکو د بیلګې په ډول زه غواړم چې دې پاراګراف ته لږ اضافي کنټنټ یا اضافي معلومات شریک کړم. لکه موږ د ټایټل په نوم یو اټریبیوټ لرو. ټایټل په نوم اټریبیوټ لرو نو د اټریبیوټ دپاره لومړی د اټریبیوټ نیم لیکلی کېږي بیا مساوي علامه بیا سنګل یا ډبل کوټس لیکلی کېږي. نو یو زه چې تاسو ته ریکمنډ کوم هغه دا دی چې باید ټول الیمنټس همداسې د اټریبیوټ نومونه دا ټول شیان باید په لوور کیس ولیکلی شي. که چېرته په اپر کیس هم ولیکل شي څه ستونزه نشته خو په وړو حروفو عموما که موږ ولیکو دغه ته ګوډ پروګرامینګ پریکټس ویل کېږي. نو دلته نیم لیکو او دلته د اټریبیوټ ویلیو لیکو. کېدای شي د اټریبیوټ هر شی وي. فرض که زه صرف د مخکې کوم ټایټل مو چې ولیکه د پیج دپاره و زه غواړم همدې پاراګراف ته ټایټل ورکړم نو ټایټل په نوم موږ یو اټریبیوټ لرو. دلته کولی شو چې موږ هر څه ولیکو. زه لیکم چې مای فرست پاراګراف. دا موږ اضافي معلومات ولیکل. کله چې زه ما دا سیف کړ اوس راځم بیا یې ډسپلی کوم دلته هیڅ تغییر هم رانغی ځکه چې دا اټریبیوټ دی. اټریبیوټ دلته ډسپلی کېږي نه خو د پاراګراف سره کومک کوي. اوس که چېرته زه دغه کارسر پاس یوسم په د دوهم پاراګراف باندې ودروم نو دلته هیڅ شی نه ډسپلی کېږي. او که چېرته راشم د کرسر زه پاس یو ته پورته کړم نو دلته تاسو وینئ چې یو پاپ اپ باکس خلاص شو چې په دې کې لیکلی مای فرست پاراګراف چې دغه د ټایټل یا د اټریبیوټ برکت و. نو همداسې موږ په بیخي زیات نور اټریبیوټس هم لرو چې یو یو به وایو. خو اوس که چېرته زه همدغه ټایټل دوهم ته ورکوم نو ما بیا هم په اوپننګ ټاګ کې ولیکلو ځکه چې په کلوزینګ ټاګ کې موږ نشو لیکلی. دې سره لیکم چې مای سیکنډ پاراګراف.
بیا غواړم دا ډسپلی کړم. که چېرته دې ځای ته زه راشم دلته وایي چې مای سیکنډ پاراګراف او دلته مای فرست پاراګراف. همداسې دا صرف یو نمونه وه. نو موږ کولی شو چې نور اضافي عناصر ایلیمنټس ټاګونه همداسې د دوی اټریبیوټس به انشاءالله په راتلونکي ویډیوګانو کې په مسلسل ډول وایو. اوس ځینې ایلیمنټس چې دي هغه د خپل له ځانه بسیا وي. لکه د مثال په ډول موږ دلته پاراګراف لرو. پاراګراف کې که چېرته زه ځینې اټریبیوټس ونه لیکم نو ځینې هغه معلومات چې زه غواړم د پاراګراف په مرسته ډسپلی کړم یا وښیم هغه کار ماته ترسره کوي. خو ځینې داسې ایلیمنټس هم شته یعنې ټګونه هم شته چې که چېرته زه د هغوی سره اټریبیوټ ونه لیکم نو هغه ماته کار نه ترسره کوي. د مثال په ډول زه دلته یو د ایمیج ټاګ که چېرته ولیکم ایمیج چې دی دغه یو ټاګ دی یا یو عنصر دی کوم چې د ایمیج د ډسپلی کولو دپاره استعمالیږي. خو که چېرته زه یوازې ایمیج ولیکم دلته نو زه نشم کولی چې ایمیج یا عکس یا انځور درته وښیم یا ښکاره کړم ځکه دلته ایمیج دپاره موږ لینک ته یا اډرس ته ضرورت لرو چې هغه اډرس د سورس په نام یو اټریبیوټ دی SRC په نوم هغې کې باید موږ دا ولیکو بیا موږ کولی شو چې ایمیج ډسپلی کړو. خو بغیر د اټریبیوټ نه دغه امکان نه لري. نو د دې لپاره ایلیمنټس هم ډیر مهم دي بلکې ټایټلز هم ټایټل یا همداسې نور اټریبیوټ د ایمیج سره همداسې د نورو پاراګرافونو یا د نورو عناصرو سره ځانګړی کومک کولی شي. نو موږ به انشاءالله په ایلیمنټس باندې او د دوی په اټریبیوټس ټولو باندې جدا جدا بحث کوو. تر بیا د ښې چارې ډیره مننه.